السلام علیکم نو یوټیوبرانو ته دا ویډیو دا وی ته پاره دا سبسکرایب بسنګ بندو په خپل یوټیوب چینل باندې آی دستا سو سبسکرایب چاته نه کاری دا دوی سومره دا ها دې ځکه چې دستا سبسکرایب کمی نو به تاسو څوک نه دا تاسو به څوک نه سبسکرایب کوي السلام علیکم نو یوټیوبرانو ته دا ویډیو دا وی ته پاره دا سبسکرایب بسنګ بندو په خپل یوټیوب چینل باندې آی دستا سو سبسکرایب چاته نه کاری دا دوی سومره دا ها دې ځکه چې دستا سبسکرایب کمی نو به تاسو څوک نه دا تاسو څوک نه سبسکرایب کوي دې ځکه وسره دې لیکو ما یوټیوب چینل چې څنګه ولیکو my youtube channel first number ma yota sudha channel bo hai youtube channel click ka land bawashi singan youtube pan bo hai click ho pe this kota sudha desktop site mara pakpala man dia uli be beta to lag se razum kai رازوم به کې په یو ټکي تاسو ته یو دا تصویر به وګورئ په یو ټکي څنګه دا ولې تصویر دا نن چې یو ښه په دریم لمر باندې یک ګریټ سټوډیو باندې کوي هو هغه ګریټ سټوډیو چې هو ها لګو صبر وو دا به کولا کوي او د سټوډیو چې کولا وکړه د انتظار بوتو چې سلو دی او د سټوډیو چې کولا وکړه لاندې به دغه کې ولاندې لاس لاندې به لیکل سیټینګ دا سیټینګ تاسو سیټینګ وو خو دغه کې به چینل وو هي چینل کې یو هغه سیټینګ دی بل سیټ باندې ورک کړی دی ایڈوانس سیټینګ وو هي ایڈوانس سیټینګ هم چیو لاندې بدل شي لاندې دیز کې ورک کړی دی ممبر اپ سبسکرایب پدې کې بتاسو ته ټول ټیک نشان شوی لکه دا نمونه تور ټیک نشان ورته شوی دا نمونه تور دا به تاسو ته ختم کړئ دا ټیک نشان به په دې طریقه باندې ختم کړئ دا چې ختم کوه به دې خري سیټ راشي د سیو بټن دا ورکړي سیو بو وهي دا سیو تاسو وو څنګه تاسو سیو وو تاسو سره باندې کې سبسکرایب نور خلک کسانو ته نه شو کیږي و زه راځي چې کو خپل یوټیوب چینل کولاو یوټیوب چینل هم څنګه کولاو کو خپل یوټیوب باندې کلیک وکړو یور چینل باندې ورکلیک وکړو یور چینل چې کلیک وکړو دیس کو دای زنګ سبسکرایب نو خلکو ته نشو کوي په دې وخت کې هغه باندې تاسو خپل چینل دا